ایمان د نعمت نه قیمتي نعمت بل نشته. ایمان مضبوط نعمت ته. ایمان که د انسان وی د کامیاب دی او دته به په دنیا کې سکون او اطمینان وی، او کدا نعمت د چانی د خسران او تاوان کې پروت دی. والعصر ان الانسان لفی خسر. الله قسم خوري، زما د په زمانه قسم الله وي چې انسان د خپل عمر په تیاره او په تاوان کې پروت دی. هر انسان تاوان کې پروت دی، زیان کې پروت دی. دې دانه وي چې دا ډوډۍ خورم دا زما کامیابی ده، دا بنگله میں جوڑ کړه، دا کارخانه میں جوړ کړه، صدر شم، وزیر اعظم شم، سیکرټری شم، پیسه ډیره شو، دا زما کامیابی ده. نه، الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. چې دا څلور صفتونه پکې وي کامیاب دی. په هغه څلورو کې لومبي صفت د ایمان دی. ټول یورپ راغونډ کا د سیل میں امریکا و برطانیہ و جرمنی و فرانس و چیز څومره یورپ ته راغونډې کا، او د هغې مال او دولت او حسن او د دنیا زیب و زینت ټول راغونډ کا. قسم په خدای که د الله په نیز هغه چوړې چې هغه د رنګ نه تور دی، غریب د ډیرانونو کې لاس او خپې وی، او غریب عجز تک تور بې وسه بې کسه، او زړه کې ایمان پروت دی. په خدای که هغه ټول د دې انسان برابر د خدای په نس کې دی شي. اصل کامیابی رونو د آخرت کامیابی ده. د دنیا خو لږ ژوند دی، تیر بشي. انما هذه الدنیا لعب ولهو. دنیا خو د لوبو ټوکو شی دی، تیر بشي. که د چا شپېته کاله دی تیر شو، که د چا اتیا دی تیر شو، که د چا سل کاله دی تیر شو، او په یو تیزی د دنیا دا ژوند روان دی. که خشته تیر کې هم تیریږي، او که بېکاره تیر کې هم تیریږي. ښکلی ژوند ښه دی، غواړې د الله دا محنت بکې، مشقت بکې. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه، یو معنی کوي ښکلی ژوند. لیکن چې ژوند ډېر خشته یو ایمان ورسره نی، هغه زندگی چې نه ختمېدو والا زندگی دغه برباده شوه. نو چې څوک د لږو ورځو ژوند خشته کوي او د همیشه زندگی تباه کوي، دا قمقل انسان دی. ایمان د لوی دولت دی، په خدای قسم. که یو سړی مومن مړ شو دی د دنیا ګناهګاره می، یاره ایمان پکې وي او ځل به جنت ته ځي، خو ځي به خامخا. او چې ایمان پکې نه او هر څومره نیک اعمال یې کړي او د باندې دروازه بنده شوه د دنیا، دی همیشه دپاره دوزخ ته لاړ. د سر نه بخل نشته. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. لفظ د شرک استعمال شوی د علما کې کفر اخلي. خو هغه زمانه کې چې څومره کفرونه ټول شرک و. یهودیانو شرک، عیسایانو شرک، مجوسیانو شرک، د مکې هندوانو شرک. کفر شرک الله نه بخي. باقي چې وغواړي نو هر چاته هر څه بخي، دا نه بخي. بس دې کې اړو دویمه خبره شته دی، اسم هغه اردو والا وی دو رائے ہے نہیں. دویمه خبره په دې کې نشته. ایمان والا نعمت چې موږ له الله کوم راکړی دی، په خدای قیمتي نعمت دی. دا ډېر قیمتي دی. دا څه ایمان څه ته وایي؟ الله منم، یوې منم، او دا الله چې کم صفات ځان له ثابت کړي دي یا حضور پاک ورله ثابت کړي دي، هغه ټول منم. دې ته ایمان وایي. الله مې نه دي لیدلی خو منم، په نه خو به یې پېژنم. الله مې نه دي لیدلی خو یو به منم. دا الله ټول پیغمبران به منم، او حضور پاک په ټولو کې اخیری پیغمبر منم. دا الله ټول کتابونه به منم، قرآن په ټولو کې اخیری او ناسخ کتاب منم. الله وی اخیرت شته، دویم الله منم. تا ویلی دی، ما نه دی لیدلی. الله وی د قبر عذاب شته، دویم الله چې تا ویلی دی به زما په ته اعتماد دی.
بې لیدلو عقل ته نه راځي بیا منم. الله وی عظیم دوزخ مې پیدا کړی دی او ما به تاسو به واپس د قبر نه جمدې کوم. الله زمونږ عقل کې دا نه راځي خو چې ته وې منو دړه نه منو. الله وی جنت به در کوم. الله عقل کې نه راځي خو چې ته وې منم. الله وی فرشتي دي زه وایم خدای ما نه دي لیدلې خو چې ته وې زه منم. الله وی زما عرش ته ډېر لوی دی الله منم. الله وی د عرش ته پاسه زما کرسي ده منم. الله وی ماله مرګ نه راځي ماله ستړی نه راځي. ما چاته حاجت نشته بچی مې نشته نه لرم نه مې ورته حاجت شته پلار مور مې نشته زه یم الله منم. چې داسې زه یو خبره وکړم او ستا عقل یې نالي زه یو خبره وکړم او ستا عقل یې نالي او ته بیا هم ماته وایې چې دا خبره خو زما د عقل نه لرې ده خو چې ته ووایې منم رښتیا ووایه زه به خوشحالېږم که به نه خوشحالېږم. دی به خوره دا دونه ښه انسان دی د په ما دونه اعتماد دی چې ما یو خبره وکړه د عقل نه اوچته ده بیا هم دې مني. نو زه یم الله که تا کمې خبرې کړې دي ستا ذات د عقل نه بالاتر دی ستا صفات د عقل نه بالاتر دي ستا قدرتونه د عقل نه بالاتر دي ستا چې څومره کائنات پیدا کړي دي تر ننه پورې د دنیا ساینس هغې ته نشي رسېدی د عقل نه بالاتر دي. الله ته ډېر لوی قادر مطلق الله ستا او ستا پیغمبر چې څه ویلي دي دا ټول زمانم اجمالی باندې زما اجمالی ایمان تفصیلی باندې زما تفصیلی ایمان دیتا ایمان وی خود اڑانا. دو قسم ایمان دی رونو یو اغا ایمان دی چه کچه دی کمزور دی ضعیف یو اغا ایمان دی چه مضبوط دی. اوز ایمان خود منشتا خود ایمان با مضبوطو کمزور نه. کمزور ایمان ممکن ده چه منگ نو خویگی کمزور ایمان ممکن ده ده قبر چه کم وقت که زنکدنی نو شیطان در طبیعن خطه ده فریدی خوده نا. امام رازی رحمت اللہ علیہ دیر روی سڑے ہو دا اللہ پا وجود باندے چه اللہ موجود ده 300 دلائل لکلی دی پا کتاب کے دی خلقو دا پارا چه سوک اللہ نمانی اغتا ثابتے چه اللہ شتا اللہ موجود ده دا دلائل لکلی دی او چې کم وخت کې مري شیطان راغی په مقابله کې شو اصل د زنکدن په وخت کې مقابله کې شو او سیب الکه امام رازی فخر الدین الله نشتا الکه څنګه نشتا دلیل وایم دا مې دلیل دی شیطان سره څوک مناظره کولی شي هغه ورته باطل دا دویم دلیل دام ټیک نه دی دام باطل پا دلائل ورطا ثابت ہے. دا دریم دلیل دام باطل دا سلورم دلیل دام باطل دا پنزم دلیل دام باطل لگیا دی سرم بے شیطان سر مناظرہ شروع دا امام رازی دلائل وی وغورتا باطل ہے. او دا دیو شیخ تے شیخ نجم الدین ابل دے ناس تے وغتا شاگرد اوباچے او دس گئی لوٹے دا پاسا لوٹا لوٹے دا پاسا لوٹا اغتا لگیا دی لوٹا کے اوباچے یو دی نوری روڑی شاگرد حیران دی چه خدایا شیخ اگاگ دی او دس کئی او بخوی بنیاد ویستا سوچ کے تلے دی چه کم طرف تپا سوچ کے تلے دی زپلاسونو او با اڑوم بس کراتا نوی و اسراف شروع دی شیخ سوچ کے پروت تے سوچ کے او شاگرد اوباچے او دا باندے او ببیگی ناگانے یو چونگ را واغشتا دا سے لڑکا خدای بندہ ویچے بغیر دلیل اللہ منم اللہ موجود او بیاو دا سکو خولی بیگی دا شیخنا مرنگ زیاد دی دا شیخ شاگرد و توی سیب سچلو تخو پا سوچ کے تلیوی ما خود بلاو بدر باندی والو ما تلیلو توجہ نو چا سر دی خبری کولی رنگ دی زیار دی سترگی دی زیاری دی او رنگ دی بدل دی خولی دی نبیگی چل سدی وی اللہ را تا امام رازی و خواہ دی تا کشف وی دا غیب علم اللہ لدی دا کشف دی کالا چه اللہ اغواری یو انسان تے اخی کالا چه اونغواری یو انسان تے نخی دا ظلم پسترگو اغا شی او بی نیچی پا دسترگو نخ کاری حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا منبر دا پاسا ناستے
او لخکر یې لیږلی دی د میاشتې په مزل د میاشتو په مزل لرې لخکر یې لیږلی دی او په دې منبر ناست دی او اواز کوي یا ساریتو ساریه د هغې لخکر مشر جرنیل دی کمانډر ان چیف او دی ورته اواز کوي یا ساریتو اے ساریه الجبل الجبل غر ته متوجه شه غر نه ویریږه اله شابه چې کوم خلک ناست دي هغې وایي دا په عمر څه چل شو دې ساریه ته اواز کوي او ساریه خو د میاشتو په مزل لرې دی دماغو کې فرق راغی که څه چل دی خو چا تپوس نه شو کولی د حضرت عمر هیبت ډېر زیات و په بخاری کې یو حدیث دی امام بخاری بار بار راوړي حضرت عبدالله ابن عباس چې د پیغمبر مبارک د تره زوی دی او دی عمر به خپل مجلس ته راوسته او د مشرانو سپینګیرو صحابو سره به کېناو او د سپینګیرو صحابو اعتراض وکړه چې زمون خو د ده په شا زامن او نوسي دي نو ته دې موږ سره ولې کېنې دا کشر دی وایي تاسو ته پته نشته دله خدای علم ورکړی دی دل الله علم ورکړی ځکه تاسو سره کېنو هغه عبدالله ابن عباس وی په زړه کې مې یو سودا وه یو ایت ان تتوبا الی الله فقد صغت قلوبکما دا د یو دوو بیبیانو په حق کې د آیت نازل دی قصه اوږده ده خو مختصر وي زما زړه کې دا سوچ و چې دا کمې دوه بیبیانې دي ما ته کمې دي سوچ مې وی عمر صاحب په سفر کې تلو نو دس لته ما ورسره لوټۍ وړه نو خبرې له مې رو پیدا کړ وی مې حضرت د یو کالو شو خو زما پړه کې یو سودا ده خو ستا نه هیبتا لکه تپوس نشم کولی یریږم ستا روب دی راباندې یو کالو شو یو کال د تپوس نشم کولی امیر المؤمنین دا آیت د کومو دو بیبیانو په حق کې نازل دی وی راته وی اوه ابن عباس دا د زما لور حضرت حفصه او د ابو بکر لور حضرت عائشه رضی الله تعالی عنهما د هغې په حق کې نازل یو کالو شو یو کالو شو یریږم دنه تپوس مې دنه نه شو کول وی ګوره چې ما سره یو علم یې یریږم نو ما نه فوري تپوس کوه نو د عمر یو هیبت و صاحب چغې وویله ای ساریه الجبل الجبل خلقو وی تپوس ته شو کولی عمر غصه نشي هغه لښکر چې کله راغې ډېره موده پس نو د جخکر جرنیل و ساریه هغه نه خلکو تپوس وکړو یاره وی په پلانکۍ روز صحابه هغه روز ټیم نوټ کړی تا ته څه ناشنا خو څه نو پېښ شوی وی ولې نه وی څه وی دشمن سره لګیوم په جنګ و دشمن مخکې د زه ورپسې دشمن را سره چل کړی و دوکې کړې وه هغې نیم موږ سره مخ په مخ و نیم د غر نه شاته و موږ یې ځان سره مخامخ کړي او د هغوی مقصد دا و چې د شا د غر دا لښکر به راکوز شي نو په مسلمانانو به حمله وکړي نو موږ به یې د دې طرف نه کړو هغوی د هغې طرف نه منځ کې به یې ختم کړو موږ ته د شا د غر د لښکر پته نه وه دې کې مې یو اواز واورېده یا ساریتو الجبل الجبل ساریه د غر نه ویریږه غر ته متوجه شه وی چې اواز مې واورېده وي ما وی چې والله انه لصوت عمره قسم په خدای چې دا خو د عمر اواز دی چې غر ته مې وکتل دشمن د غر نه را روان دی خو شکر چې عمر اواز راغی زر مې لښکر نیم که نیم مې غر والا طرف ته کو نیم دی بل طرف ته دشمن له مو شکست ورکو عمر ناس په مدینه کې دی د میاشتې په مزل لښکر وینې هم اواز وررسی اواز کوي الله هغوی ته رسی کشف دا پیغمبر تم کیږي معجزه او دا یو نیک انسان تم کیږي کرامتي او د عقل نه بار کشف وته خبره مې دې پورې کوله زما وروڼو چې په دې سترګو کې څه وینې او تا ته نه ښکاري د زړه په سترګو یې درته رب العالمین وښایي دې ته کشف ویلې کېږي کشف خبره مې یېره شوه نو امام رازی رحمت الله علیه هغه چې کوم شیخ دی نو
هغه ته شاګرد وی صاحب لوټې د پاسه لوټه در باندې اړو څه چل شو وی الله امام راضي راته وښیه ځان کدنې ده شیطان وسره په مقابله نښتې دی امام راضي وی الله شته شیطان وی نشته امام راضي یو دلیل هغه وسره باس کوي خرابوي بل دلیل هغې رد کوي بل دلیل هغې ختموي رد کوي 380 دلایل یې وله غونډو وال اخیری دلیل پاتې وی که دا دلیل یې وله والی وی ممکن ده چې امام راضي د دنیا نه بېایمانه تللی وی ما یو موټی اوبه ور وویشتې الله د هغه سینې له ور ورسولې او ما وله توجه پیدا کړه چې پرېږده دلایل ورته ووایه چې بې دلیل الیا یو دی بس هغه وی شیطانه باسونه مه کوه زه هېڅ دلیل ملیل نه منم خو الله یو دی شیطان دړه نه پنجې وویسته امام راضي ایمان سره د دنیا نه لاړ د شیطان د مرګ وخت کې درته راځي پرېږدي خو به دی نه والله که دې پرېږدي مناظرې به درسره کوي مقابلې به ورسره کوي دا کم خلک چې نښتې دي زیارتونو پسې او د زیارتونو نه غوښتنې کوي الله نه به غواړي دا کم خلک چې نښتې دي او غیر الله ته او زیارتونو ته په ځمکه پرتې او سجدې ورته لګوي دا شیطان ځان ته رانږدې کړي دي یارېږم چې د مرګ وخت کې تباه او برباد نه کړي ټیټ عقیده د الله په ذات او د الله په وحدانیت دا مضبوطه عقیده به ساتې ټیټ به ساتې ټیټ د هغې مثال درته وښیم دا کاڼی دی زما د محراب دا کاڼی یو د دې رنګ دی او یو دا دی چې زیړ رنګ راوالی او د سیمټو دیوال لی ورکړي دواړو کې فرق دی هغه رنګ چې ته په برش باندې د سیمټو دیوال له ورکړې چې معمولي غوندې چاکو ور باندې کېدی هغه ته دانګي چې نوکم پکې دی هغه رنګ ته دانګي هغه رنګ هم رنګ دی او دې باندې چاکو کې ده هر څه پکې ده او مشین پکې ده چې څومره دا مږې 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 دا رنګ به نور هم خشته کېږي خو ختمېږي به نه د بعضې خلکو ایمان ده چونې د رنګ په شانتې وي چې معمولي غوندې یو چاکو دې پکې خو ګوته دې پکې خو دا رنګ ته ودانګي ختم دا ایمان ډېر کمزور ایمان دی دا خو یو موټرګي ورکي ایمان پرېږدي یو بنګله والا ورکي ایمان پرېږدي یو دوست دی کافر دی او ته دوه درې خبرې وکړي ایمان پرېږدي نن ګورې زما وروڼو ډېر دا نوې طبقه خلک خصوصا دا نوجوان طبقه لاړل د ایمان نه خلاص روان دي اغیار لګېدلي دي کافران لګېدلي دي او د هغې ایجنټان لګېدلي دي چاته په ذهن کې دا اچي په ذهن کې چې مړه دا اسلام بیکورډ دا خو زړې خبرې دي نوې خبرې د جینکو ته په زړه کې دا چې دا پردې مردې دا زړې خبرې دي دې ته څه ضرورت دی پرده دا چې موږ مخ پټوو دا ولې سړو او مونږ کې څه فرق دی دا ذهن کې چې د قرآن آیت دی د هغې نه اړی بې پرده کوي چاته په زړه کې زنا ورچوي چاته پړه کې بربنډتوب ورچوي د پیسې دپاره چاله موټرګي ورکوي چاله پیسې ورکوي کشر کل تباه او برباد ما ته نن هم یو ملګري د سعودي نه ټلیفون وکړه د سعودي نه مولوي صاحب وایي که په دې د تقریر وکړه اگر چې سعودي حکومت د جینکو ویزې بندې کړي ځان له به یو جینۍ نه ځي ویزه بنده ده خو بیا هم په څه طریقو د پاکستان نه بعضې جینکې ځي هلته خلک راغواړي په سعودي کې او هغه په سټیج باندې نیمه بربنډه ګډۍ او پیسې پرې راغونډوي ځي دې دی نه جینکې هلته سټیج تیار کړي ورته هلکان راغونډ کړي هغه ورته نیمه بربنډه ګډېږي نیمه بربنډه سر یې ښکاري مری یې ښکاري د سینې د مخه بر مری ښکاري لستوڼې ښکاري نری جامې چولې دننه وجود ښکاري ګډېږي او خلک پرې ریالونه د پاسه ورنوړي څه د هغې جنډ شي چې شا بوتلی وي او څه د جینۍ له ورکړي شاپنګ ماکې وله وکړي او دلته یې را رخصت کړي ای مسلمانه کوم طرف ته لاړې دا د چا لور ده که دا د چا خور ده دا د چا د تره لور ده دا د چا د ماما لور ده زما ملک پاکستان د اسلام په نوم جوړ دی دې ملک ته ډېرې غټې قربانۍ ورکړې شوې
زما قسم په خدای د دې ملک دپاره زما د مسلمانې خور او زما د مور سینې پرې شوې دي. د ملک له علماو پښتون، پنجابي، سندي، بلوچي ډېره غټه قرباني ورکړې ده. د ملک دپاره خلکو وطنونه پرېښي دي. په خدای قسم تاریخ وګورئ چې د دې ملک د خاطره زمونږ هغه خویندې میندې چې په هندوستان کې به کوم وخت تقسیم کېده او مسلمانان دلته راتلل او هندوان د دې ځای نه تلل، په خدای چې زمونږ ډېرې خویندې لوڼه بچی هندوانو ونیولې ځان سره په خپل کور کې او په زور یې ځان له خپلې ښځې کړه او د هندوانو په کورونو کې پاتې شوې. هغه د مسلمان ملک، د اسلام ملک، هغه ملک چې شکر د مدرسو نه ډک دی الحمدلله، هغه ملک چې د پټکو د ګیرو نه ډک دی الحمدلله، هغه ملک چې د تبلیغ غټ مرکز دی پکې، هغه ملک چې زموږ د بزرګانو صوفیاو د خانقاهونو نه ډک دی، هغه ملک چې جوماتونه یې د مونځګزارو نه ډک دی. لیکن د هغې ملک بعضې زموږ بچی او زموږ لوڼه هغه ځي او بار په دوبۍ کې او په نورو ملکونو کې په سټیج باندې ګړیږي او پیسې راغونډوي. ملک هم تباه شو، بدنام شو، پښتون تباه شو. پښتنه هلکه پښتون خو د غیرت نوم دی. پښتون څه شی دی؟ پښتون پې پت، لومبی ټکې پې ده، پت پت پی پکې، خې بیا تی ده، پښې ده، خې ښېګړه، بیا تی ده، تی توره، بیا واو دی، واو وفا، بیا نون دی، نون منه ننګ او غیرت. چې ستا خور لور ځي پښتون جوړ د دې نه دی. د کې به پته مې پت به پالي یو بل سره، د کې به ښېګړه مې یو بل سره ښېګړه به هم کوي، د کې به توره مې، دی به بهادره مې، د کې به وفا م وي، دی به بې وفایي نه کوي، او د کې به ننګ او غیرت مې. د یو سړي لور، د یو سړي ښځه، د یو سړي بچی بار په سټیج باندې ګډېږي او پیسې راغونډوي. آی پښتونه، پیسه ډېره قیمتي شوه. ما سره پیسه نشته، په خدای داسې ښځې دي چې په پردو کورونو کې خدمت کوي، په پردو کورونو کې لوښي وینځي، په پردو کورونو کې ځای جارو کوي، پردي ماشومان لوبوي، خو خپله حیا محفوظ ساتي. اصل چیز خو حیا ده. پیغمبر فرمایي الحیاء نصف الایمان، حیا زموږ نه لاړه تباه و برباد ده. مونږ خو شکر دی ډېر ښه یو، زمونږ خویندې میندې خو په دې کورونو کې پرتې دي او په بورقو کې زړې شوې زړې. ورشئ تاسو پنجاب ته لاړ شئ، تاسو سند ته لاړ شئ، تاسو کراچۍ ته لاړ شئ، تاسو اسلام آباد د لاهور بازارونه وګورئ، تاسو ته پته به ولګي. بې حیایي ختمه عامه شوه. دا شیطان لګېدلی دی، شیطان د جینۍ پسې لګېدلی دی، د زناکاره لږ پسې لګېدلی دی. رسول الله مبارک فرمایي کم انسان، کم الک او جینۍ چې په زنا کې مبتلي، خرج منه الایمان، ایمان ته ووت. اے زمونږ علما پکې تاویلات کوي، نور د ایمان او سکینه او فلان او فلان فلان. پیغمبر مبارک فرمایي د ایمان لاړوت د سر د پاسه پروت دی. که دې وخت کې مړه شو ایمان نه خلاص لاړل. چې شیطان دومره دلته راګیر کړه چې دغه وخت کې د باندې داسې عمل شروع کړه چې ایمان درنه لاړو، اوچت شو، نو د مرګ وخت کې ورته څه شی ویریږئ مسلمانانو. ایمان ټیټ کې مضبوط ایمان، داسې ایمان د حضرت بلال په شان ایمان، هغه ایمان ولکه د ماربلو رنګ، څومره چې ولا زور ورکوي، زور ورکوي، هغه ایمان نه اوسي، هغه ټیټ ایمان دی. حضرت بلال به په شګو د پاسه واچو، په شګو د پاسه، او بار به د مکې نه وویسته او ماشومان به ورپسې کړل. شابه دا دین دې پرېږده، دین پرېږدم. دقه یو ټکې هغه وخت سره لومبۍ ورځې وې، لا منځونه او روجې او زکات او حج نو، لومبۍ ورځې یو ټکې ادا چې الله یو دی، الله احد، الله زما یکتا دی، یو دی. پرېږده د ایمان دی، الله احد، پرېږده ایمان، الله احد. په سینه ورته مضبوطه تیږه ږدي، بیا مو الله احد. ماشومانو لږ د غنو چوکې ورکوي، وهی
کمیس ته وباسي پرتوک ته وباسي او د هغه غنو په چوکو یې راګیري او زغلی یې په لارو کې ویني له لهان لیکن هغه وخت کې وایي الله احد الله احد. دا د ایمان رنګ دی، دا چونې والا رنګ نه دی، دا د مربلو د کاڼي رنګ دی. دا نوځي بیا یې وباسي بیا شګې اچوي په سینه والا ګرمې ګټې ږدي او د خرې پې کوي ماشومان هله شابه امیه وایي راګیرې کې او بیا وایي الله احد الله احد. یو ورځ نه را دوه نه دي درې نه دي هفته نه ده میاشت نه را دقه نخرې دي او غریب مسافر دی بې کسه بې سوکه هېڅ څوک یې نشته. قیمت څونه دی د بلال؟ قیمت یې دا دی چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په لاره تېرېږي چې دې ته یې وکتل ټیک نه شو. مالک له یې ورغی وی خرڅی خو نه وی ولې لور کوه د کار نه دی کار نه کوي روزګار نه کوي ټوله ورځ دغه الله احد او لا اله الا الله او دا چغې وایي د کار نه دی والا په څو خرڅی په دومره پیسو زرې پیسې راوویستې ورې کړې دا واخله دا هغه مالک دا بلال وی ابوبکر ته ابوبکر ما خو ډېر هوښیار ګڼلې خو ډېر ساده و ښه وی ولې بېکاره غلام دې رانه په ډېر لوی قیمت واخیست په ډېر لوی قیمت. دا خو ما ځان هم درکو ما سره دې جوړه ونه کړه دا خو د کار نه په لږو پیسو مې هم درکو ما سره دې جوړه ونه کړه ډېر ساده په ډېر ګران قیمت ته واخیست. ابوبکر وی بچې ته د قیمت نه څه خبره دا ته د قیمت نه دی معلوم دی د خدای په نزد د ډېر لوی قیمت خاوند دی ته دوکه شوې قیمتي غلام د نارزان لاړ قسم په خدای مو مانګي قیمت چې څه دی غوښتل امې دله درکو دا خو ډېر قیمتي دی او چې څنګه یې واخیستو نو حضرت بلال حضرت ابوبکر ته وی ابوبکر ځان له دې غشتم که الله له دې غشتم یا خدای لکه کم شی پروت دی. وکذلک الایمان حین تخالط بشاشته القلوب ایمان چې زړه ته کوز شي بیا وتو والا نه دی. ایمان زړه ته کوز شو د ایمان میوې د ایمان څانګې د ایمان خوشحاله ستا په دې ټولو رګونو کې خورېږي. ایمان لته کوز شو مونځ به راته ښکلی ښکاري صحابي ببل صحابي ته وی هلکه مانځه له بوځه ارحنا بها دمه مو که په مانځه مونږ په مانځه ستړي کېږو هغوی به په مانځه دمه کېدل هغوی کې د ایمان خواږه پراته مونږ کې د ایمان خواږه نشته. هغوی به زکات باندې خوشحالېدل هغوی به په روژه خوشحالېدل په خپلو ماشومانو بچو به هم روژې نیولې مونږ خفه کېږو تنګېږو مونږ کې هغه د ایمان خوند نشته رڼا نشته دغه شی نشته. ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم رسولا ونبیا. وی د ایمان خوند هغه چا وڅکه چې الله یې په حیث د رب خوښ کړه چې زما الله رب دی. اسلام په حیث د دین ومنه چې دا زما دین دی. محمد صلی الله علیه وسلم په حیث د پیغمبر ومنه چې دا زما پیغمبر. صرف موږ د خولې منو د خولې منو. اسلام په حیث د سوچه دین موږ نه دی منلی. خفه کېږي ما د ایمان په مرتبه کې منلی دی نور نه دی منلی. یعنې زما دین چې څه وایي زه نه کوم. زما دین وایي دروغ مه وایه زه کوم. زما اسلام وایي دوکه مه کوه زه کوم. زما اسلام وی مسلمان گاونډي ته ضرر مه رسوه زه رسوم. زما اسلام وی په بچو رحم وکړه رحم نه کوم. زما اسلام وی د مسلمان وینه حرامه ده زه یم حلاله ده په لږو پیسو یې وجنم. زما اسلام وی چې د مسلمان عزت حرام دی زه اخلم. زما اسلام وی مسلمان سره دوکه مه کوه زه دوکه کوم. زما اسلام وی د مسلمان خور ته د خپلې خور په نظر ګوره لور ته د خپلې لور مور ته د خپلې مور د په دې نظر نه ګوره. ادخلوا فی السلم کافه سر نخپو پورې په اسلام کې ورننوځي. موږ نه یو ورننه خو چې دا خبرې څوک موږ ته کوي هغې کې هم نخرې راوباسو. که څوک د دین خبرې کوي هغې کې هم شل نخرې راوباسو. که څوک د اسلام خبرې کوي شیطان وایي شا به پکې نکتې راوباسه. که څوک د دین خبرې کوي شیطان پکې نکتې شا به راوباسه. ولې دا خبرې خو ډېرې مزېدارې وشوې هسې نه خلک پې عمل ونه کړي. مولا د مولا دشمن کړي پیر د پیر دشمن کړي
ګاونډي د ګاونډي دشمن کړی دی، رور یې د رور دشمن کړی دی، پلار د زوی او زوی د پلار. ایمان چې زړه ته کوشو بیا وته والا نه دی. نو بلال ورته وی ابوبکر ځان له دی غشتم که الله له دی غشتم، که ځان له دی غشتم کار راته ښایه چې درله کومه، او که الله له دی غشتم ما خدای پرېږده سره، ما خپل رب سره پرېږده چې د خپل رب راضي کړم او د خپل رب ته چغې ووهم او خپل رب ته وچاړم، خپل رب ته په ځمکه سجدې ولګوم. دې ته ایمان وایي. ځان لا غشتم ښه الله لا غشتم ما رب پرېږده سره. های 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 موږ خو اوزګار یو، موږ خو غلامان نه یو، موږ خپل رب ته ځان اوزګار نه کړ. سار نه ماسخوتنه پورې کار او ماسخوتن وده شو او سار مونځ پاتې دی او بیا 9 بجې پاسو بیا کار لزو. دا څنګه تا خپل رب منلی دی؟ تا ته خو د رب اواز وشو که نه حی علی الصلاة و حی علی الفلاح؟ تا ته خو د رب د عظمت اواز وشو الله اکبر. تا خو د الله د عظمت جواب ورنه کړ. تا له خو اواز راغی حی علی الصلاة منزل راځه، حی علی الفلاح کامیابی لراځه. ته خو رانلې. یا خبرو باندې رونو غور پکار دی، په دې سوچ پکار دی، معلم پکار دی، تعلم پکار. دا نصیحت لاول ځان ته کوم بیا تا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ته بچے ما ځان له نه غشته، ما الله لا غشته. انت حر لوجه الله، د خدای په نوم آزاد. چې رسول الله مبارک خبر شو د ایمان قیمت ته وګوره، چې حضور پاک خبر شو نو څه فرمایي ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا. ابو بکر زمونږ سردار دی او زمونږ سردار یې آزاد که. بلال ته خپل سردار، بلال زما سردار. پیغمبر وی زما سردار، پیغمبر وی زما د ټول مسلمانانو سردار مشر سید ابو بکر سیدنا و اعتق سیدنا. دې زما سردار، زما سردار آزاد کو. ولی ایمان دلته پروت دی او مضبوط ایمان دلته پروت دی. په خدای قسم لوی نعمت. حضرت زنیره رضی الله تعالی عنها د ابو جهل وینځه ده او د ابو جهل په کور کې اوسېږي. ابو جهل 1 نمبر دشمن د رسول الله مبارک. لومبي صف اول کې پیغمبر ته مخامخ ولاړ. عبدالله ابن ابی هم دشمن دی، هغه ښکاره نه دی، پټ دی، ښکاره دشمن. مخ په مخ پیغمبر ته جنګېږي، مخ په مخ د پیغمبر مبارک په سر باندې خورې اچوي. او چې پیغمبر د بیت الله مبارک په خوا کې سجده کوي، وی څوک به لاړ شي قصاب خانې ته چې پیروان راوالي. سلا پیروان ته وایي د څاروي د خڅوټو ډک څښا د وینو ډک. عقبه ابن ابي معیط لاړ او ډک یې راوړی. څه پې وکړم؟ حضور پاک ته اشاره وکړه چې کله په سجده پروت دي دا وله په دې شاته پسه کېږي، دی وله په شا کېښود. دا دشمن بلکل ټوله مکه دروچته کړې وه ظالم د پیغمبر مبارک په خلاف. غونډه دروچته کړه، زبردست سازشي. د پیغمبر مبارک د مرګ اراده کوونکې د هغې دشمن ابو جهل په کور کې بیبي زنیره او مسلمان. الله خو ښی که نه؟ الله خو د فرعون په کور کې بیبي آسیه مسلمانه نه کړه. الله د آزر په کور کې، مشرک په کور کې حضرت ابراهیم پیدا نه کړ علیه السلام. نو الله ښی ورته دغه زنیره مسلمانه ده. د ابو جهل کور کې اواز کوي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله. ابو جهل خیم درته چې ته د کمې کلمې دشمنې، هغه کلمه به د یو تورې ښځې د خولې نه ستا په کور کې راوباسي. لیکن هغه به څه چل کو، هغه به راګیره کړو نو به ډبوله. نو داسې ډبول نو بوډۍ هم وه غریبه، تکه توره هم وه او ویزم د څوک د غریب شتم نه، بې کسبې څوکه ده، د خلاصي هم څوک نشته. نو راګیره به یې کړه او بیا واله زخمي به شوه. نو علاج وله څوک وکړي؟
او د دشمن په کور کې نو غریب به د خپل کمیس نه یا د لوپټې نه ټوکړه وشلوله نو ځان له به پرېوتله دا څه ملهم نشته دارو نشته نو بیا به یې راګیره کړه نو به یې وهله مړه بېدبي د مافي جامې به هم د غریبې نه وویست نو لوپټې نه ټوکړې نه به یې چېرته کپړه وشلوله په هغې به یې وتړله نو بیا به یې راګیره کړه شابه هغه خپله زړه کلمه ووایه او د ایمان دې پرېږده نو په لارو کوڅو کې به یې چیره راواغېسته نو لاس نه به یې وتړه چور چور زخمي نو یو ځل یې وواله لاس یې وله مات کړ ظالمه لاس دې راله مات کړه وی پرېږدم دې ناډو کې درته غونډ ماتوم نو ډاکټر حکیم له څوک بوځي نو ټوکړی چې ته پیدا کړ نو هغه لاس یې ځان له په خپله وتړ نو یو ځل یې لرګي اوچت کړ نو په دا سر یې وواله چې په سر ولګېده نظر د غریبې لاړ ړنده شو اوس چې یو غریبه ښځه یو په پردي کور کې وي او په سترګو ړنده شي دا به څه کوي دا به اودس ماتي سره څه کوي دا به غسلخانې سره څه کوي دا به ډیران سره او باتروم سره څه کوي ړنده شو په تپ تپي او بیا څه وایي ورته وایي زه شابه سترګې مې دله ړندې کړې خپل یو خدای چې ته ورته وایې که نه هغه ته ووایه چې دله جوړې کړي پیغور په تپ تپي غریبه لاړه کوټې ته ننوته نو خپل رب ته په سلګو سلګو چغې ووهلې ویې ژړل او څه وایي الله ستا دپاره صرف ستا دپاره نور څه زما دې سپېره سره څه نشته د تا یو منم دی وایي نه دا یو نه دی صرف ستا دپاره زه د اوالم او وجود مې زخمي شو الله ما تا ته فریاد نه دی کړی نه کوم خپل رب ته فریاد ته یې نه کړ ټوکړه مې ته بیا ووالم الله نو اډوکي راله مات کړ الله درد مې تیر که خو ما تا ته فریاد نه دی کړی زما رب خوشحاله دی پروا نشته دې ته مینه وایي دې ته ایمان وایي چې دلته اړکې پروت دی چې زه دې ټوکړې ټوکړې شم خو چې زما رب خوشحاله شي زه دې زخمي شم خو چې زما رب خوشحاله وي او زما رب خفه نه الله ته خوشحاله پروا نشته لاس مات شدان لمې وتړه الله ما تا ته فریاد نه دی کړی نه مې لاس اوچت کړی دی پروردګار اوس یې په لرګي ووالم سترګې ړندې دي بیا هم درته فریاد نه کوم الله چې ته په څه خوشحاله زه خوشحاله نه کوم فریاد خو اوس یو پیغور یې راکړه الله هغه پیغور نشم زغملی او ستا د نوم پیغور یې راکړه چې ورشه عرب ته دې ووایه خدای ته دې ووایه چې دې جوړه کړي نو ستا د نوم فریاد نشم پیغور نشم زغملی الله دوه کاره دي یو راله وکړه اوس یو وکړه یا مې مړه کړه چې قصه خلاصه ساره نوبت او یا دا سترګې واپس کا ستا پیغور نشم زغملی یو کار الله وکړه یا مړه کړه چې سا وخېږي یا دا سترګې واپس کړه ستا پیغور راکړې الله غیرتي ذات سترګې ورته واپس کړې جوړه کړه خدای نو راووته د کوټې نه حقه پیغور یې ورکړه ودې وې خدای ته او یا ومې وې ورته وګوره زما سترګې خدای جوړه دې ته ایمان وایي هغه ایمان چې زړه ته کوی شوی دی دا هغه ایمان دی چې زړه ته کوی شوی دی او دا هغه ایمان دی چې د ماربل او د کاڼي رنګ دی دا په مګلو نه ختمېږي څونه مګې صفا بروزي ماربلو باندې هغه مشین مګه رګړۍ کوه ښه صفا بروزي کچه ایمان نه الله یې زموږ ایمان مضبوط کړي کلک ایمان مضبوط ایمان کم ایمان چې د حضرت ابوبکر صدیق و کم چې د حضرت عمر فاروق و کم چې د حضرت عثمان و او کم چې د حضرت علی مرتضی و هغه ایمان کم چې د حضرت بلال او کم د حضرت خباب او کم د بیبي زنیرې هغه ایمان او تو والا نه دی حضرت ابو ذر یو ځل حضور پاک لراله بخاری کې حدیث دی
رسول الله مبارک خپل صادر راغونډ کړی و، خپل صادر هغه ځان ته بالغ کړی او د بیت الله خوا کې ډډه والی و. ابوذر ډېر تنګ شو، ډېر زیات، او حضور پاک له راغی، یا د الله رسوله الا تدعو لنا، موږ له دعا نه کې خو بې قوته مونږ خو والی شو، مونږ خو کنځلی شو، مونږ خو تبی شو. الله رسوله ته مونږ له دعا نه کې. هاي بل څوک نو که کمزور ایمان وي تښتېدلی به. حضور پاک ورته وي ابوذر ستاسو نه مخکې چې کوم مؤمنین و زموږ نه مخکې داسې تیر شوي دي چې اری راوړی ده او په سر د پاسه یې وځېښوی او د سر نه خپو پورې اره کړی دی، خو ایمان دې نه دی وتی. صبر کوه، صبر کوه، الله به خیر کړي. دا ایمان اوسئ، مضبوط ایمان او کلک. دا بیا نوزي دا نورم مضبوطیږي د الله په ذات. او کمزوری ایمان پوټې غوندې ایمان چې لږم پې زور راشي بیا وځي، معمولي غوندې. ځکه خو ما تاسو ته ووایي چې نن ډېر کشر کل او نوجوان طبقه خصوصا د کالج او د یونیورسټو هلکان بچي دا د اغیارو د لاسه د ایمان نه لاړل، دا د دوستانې د لاسه چې دوست یې بې ایمانه دی لاړل د ایمان. دا د معمولي د مخکې ورځو کې راته چا ووایي په یو ځای کې مې بیان کو، ډېر افسوس ډېر افسوس. وی یو هلک دی دلته د ختم نبوت منکر دی، هلک دی. مې دا ولې ته به م وخاندې وبه م جاړې چې خدایه دا ولې؟ وی دا ورته د یو ځای نه د میاشتې ایزیلوډ کېږي، ایزیلوډ ایمان یې پرېښود. دا ایمان دی، دا کچه ایمان دی، دا کمزور ایمان دی، دا کلک ایمان نه دی. زمونږ باباجي یو ځل خبره کوله، دا هغه ما ته په درس کې هغه دا خبره کړې. وی مردان کې را روانه وم، یو ګاډي والا راته ودرېده، او ډېر قیمتي نوې ګاډی و، ودرېده و سړی را کوش و را تر غاړه وته، ډېر قدر یې زما وکړ، ډېر زیات قدر. او ما ته وایي چې الله راخېږه چې دې ورسوم. ما وی نه بچې بس زه خو بس ته خېږم، هغه زمانه د بسونو چې نه تو بس ته څنګه خېږي. او وی لاړه او هلته د دوکان نه بلا فروټ را واغېشتل، کیلې مالټې هر څه چې هغه وخت کې و، بلا ګوته یې ډکې کړې او هغه شاته کېښودې زما دپاره، او زه یې مخکې سیټ ته راوخېږولې. هغه به چاله تکلیف نه ورکو، که چا به موټر ته وخېږو که نه، او ښار ته به ته زه به ورسره وم. نو چې داسې به لاړ وي بس مسلمان، هغه به عامو خلکو ته مسلمان وي، مسلمانه به دې بس ته مې نه نه مولي صاحب رسوم دی، نه مسلمانه تکلیف مه کوه، نه دا عادت. وی خیر ما وی چې دې ګاډي ته مې وخېږوي چې نه 400 ته یې راورسوم. ما ورته مسلمانه دلته زمونږ علاقه را بس ته وخېږوه؟ وی چې نه. وی ما چې ته یې څوک ما ونه پېژندلې. وی هغه وی چې ما هم وی چې دا تپوس به رانه کې. وی ما ته وی چې مولي صاحب زه ستا شاګرد یم، تا سره مې وړه دوره کړې، خو د سړي نه ګیره شته وه لکه یا مینه، نه ګیره شته او نه برېت شته، سونا مونا دی په نیمه کې دی ماشاءالله. خیال دې راغی که نه؟ ښځه هله سړی کوي چې ایجاب قبول دواړه وشي. نو تا ته ایجاب وشو، قبول دې نه دی ویلی او ښځه دې خپله کړه. امینه زه ښځې ته به دې دوا وکړو. حاصل دا دی چې وایي ما ته وی تا سره مې وړه دوره وکړه او بیا لاړم کوړي ته، غټه دوره مې هلته وکړه. وی ما چې شکل ته وکتل چې دا ستا شکل، تا عالم شوې دوره دې کړې ده، ګیره دې نشته، برېت دې نشته، سر دې سرتور، دا ټی ټی مچولې.
وی راته وی چې مولوي صاحب چې زه لاړم د شیرګل سره خوا کې یو جومات کې امام شوم یو سړي را یو ماشوم یې راله ډوډۍ راوړه د جوارو ډوډۍ وه او ساک پې د پاسه پروت پلیټ ملیټ نو د جوارو ډوډۍ د پاسه پې ساک پروت و ما ته چې استاد جي راشه دا ډوډۍ واله ډوډۍ مې د لاسه واخېسته وی ما وی چې که دا پلیټي دا ډوډۍ ساک خو پلیټ کې پروت دی که دا پلیټي ډوډۍ څه شوه او که دا ډوډۍ وي نو پلیټ څه شو وی هغه ډوډۍ او ساک مې هغه ځای ګزار کړل او لړم عیسائی شو هغوی ښځم راکړه دا کم موټر کې ګرځم دیم راکړه بنګله م راکړه تنخوایم راله مقرر کړه او ښه عزت یې راله راکړه نو زه په هغه اسلام څوک هم چې زما عزت پکې نه او زه د جوارو په ډوډۍ ساګ ماله خلک راوړي ماله دا دین پکار دی ما یو چې ودروه موټر ودروه بس لکه ستا مقصد د اسلام نه ډوډۍ وه بنګله وه موټر وه اخرت نه ته دې دپاره دې پرېښود تا دا دومره حدیث چې وي تا دا معلومه نه کړه چې دا عیسایت کم دین دی او اسلام کم دین دی تا ته دا نه دي معلوم شوي په دومره حدیثو کې وایي ما ورته چې بچې داسې نه ده ته چې سوی دروغ وایي دا نه چې بس تا دی ډوډۍ ودې غورځول او نیغ لاړې دا بس تا د دې سره مخکې نه رابطه وه مخکې د تا جراثیم در دننه کړي وو وایرس خو دغې وخت کې هغه جراثیم کینسر ته ورسېدل نو برباد یې کړی او تباه یې کړی الله خو جاپان ته چې زه لاړم نو هلته خو هر څه شته خلکو سره کړه بیا زموږ مولانا صاحب زه د ده په جومات کې ما سره مخامخ ناست دی د دې جومات ته به اکثر تلم او زما ړومبې مولانا نور محمد صاحب د دې جومات مسجد بلال ته ورته چې ما قصه کوي مخامخ دا دی پیسه شته دولت شته ډوډۍ شته هر شی شته هلکه ولې زه مسلمان یم زه نار یم ولې ماړه دي هلکه زه مسلمان یم زه وږی یم هغه ماړه دي ولې محنت کوي مړه ته نه کوي خواري کوي ته نه کوي ښځه هغه مالدار دي قرآن وایي اولئک عجلت لهم طیباتهم فی الحیات الدنیا هغې چې دنیا کې کم ښه کارونه کوي د هغې بدل دنیا کې ورکوي آخرت کې نشته زه چې کم ښه کارونه کوم ماله به د هغې بدل الله په آخرت کې جنت په شکل کې راکوي او الله څه فرمایي الله وی که دا خدشه نه وه چې دا مسلمانان به کافران شي نو ما به دې کافرو له دروازې چتونه او پوړی د سرو زرو د سپینو زرو جوړ کړي ولې خیرت یې نشته او دنیا کې ښه کارونه کوي چې دنیا کې خو یې وله ورکړم کړ ایمان پاس شو سړی لاړ عیسایي شو صاحب دا مخ دا داسې نه ده چې ډوډۍ دې وغورځول او ساګ یې دله راوړو ته دا تا سره د مخکې نه رابطې وې رابطې زما رڼو د کشرانو ته مې دا کشر کول زما ډېر خوښ دی دا بیانونه اوري که نه په ما ډېر مین دي زه چې کله ګاډي کې ځم یو طرف ته دا ماشومان چغې وی هغه مولي صاحب هغه دی لاړ چې مونږ په هغه موبایل کې اورو هغه شیخ صاحب هغه دی لاړ دا واړه ماشومان د دې غټو نه دا واړه ډېر رامنډې وی د کشرانو بچو ته م ویل تاسو ته م ویل چې بچې خپل ایمان مضبوط کې ټیټ کې د دې نه لوی نعمت بل نشته او تاسو ته م ویم چې د خپلو بچو خپل ایمانونه کلک کې لوږې ته مه ګورئ تندې ته مه ګورئ دې ته مه ګورئ چې دا او دا د الله سره مینه ذکر کوئ لا اله الا الله زیات ذکر کوئ په دې ایمان مضبوطېږي فضول غیبت او چغلۍ نه څه جوړېږي استغفر الله وایه قسم په خدای په دې ایمان مضبوطېږي لا حول ولا قوة الا بالله وایه د قرآن شریف تلاوت کوئ بچیم کښېنوئ په خپل هم کوئ څلور څیزونه مې درته وښودل او پنځم درود شریف یو ذکر لا اله الا الله ٹھیک شو خبره یو استغفار استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه او یو لا حول ولا قوة الا بالله او بالله العلي العظيم او یو درود شریف دا وایي ایمان خپل مونځ مه پرېږدئ ایمان به مضبوط شي انشاءالله او ایمان به ټیټ شي دا ایمان په جاپانیانو کې نشته دا مولانا نور محمد صاحب نه تپوس وکړئ خودکشي کوي
زه لاړم یو ځای ته ما ته به دوی وي دا ټول ملګري به راسره و 3-4 ګاډي به راسره ګرځېدل وی دا هغه ځای دی چې جاپانیان خودکشي کوي د دې مولانا صاحب د جومات نه دې خوا یو طرف ته روان و دا دې مخامخ دی ما ته هلته هم خلکو وویل دلته به یې خودکشي کوله او د دنیا نن په ټوله دنیا کې په جاپان کې د خودکشۍ ریشو زیاته دا ولې د زړه اطمینان نشته پیسه کې دا اطمینان نه دی الا بذکر الله تطمئن القلوب ما چې ته کومه نسخه وڅښوله هغه اطمینان د هغوی نشته زما که تورنګړی مسلمان هم دی په خپل ایمان خوشحاله دی زما که غریب مسلمان هم دی په خپل ایمان باندې خوشحاله دی زما که کمزوری مسلمان دی ملا ورته ستغم وایي سپکم وایي ویم رټي بیا هم وایي دا زما پیر دی او زما مشر دی او زما پلار دی بیا هم خوشحاله الحمدلله دا د خدای فضل دا د الله کرم ټول وایي الحمدلله هغوی مطمئن نه دي هغه ځان وجني ما ته ملګرو ووی دلته یو کس 40 سال وی هغه وایي چې زه به کال له خودکشي کوم صالح خو مې پوره شي هغه اطمینان نشته دلته بالکل اطمینان نشته او زما اطمینان چې زه مطمئن یم هغوی ته هر څه شته خو دله نه مطمئن نه دي خفه دي خفه په دې زړه کې په دا خپل څیز باندې خفه دي ولې د ایمان رڼا دننه نشته دننه تیاره ده بهر هر څه شته خو دننه تیاره ده ما ته که بهر تیاره ده خو دننه په زړه کې رڼا ده الحمدلله زه د خپل خدای خوښ یم نه دی خوښ ما سره د خدای مینه ده هغه سره هغه مینه نشته خپل رب د رب بڑائی ده الله لوی په دې کې ده چې ذکر وکړې د الله بڑائی لوی په دې کې ده چې ته معافي غواړې استغفار وې د الله لوی په دې کې ده چې لا حول ولا قوة الا بالله وې د الله لوی او بڑائی په دې کې ده چې درود شریف وې او د الله لوی او بڑائی په دې کې ده چې د قرآن شریف تلاوت وکړې دعا وکړئ چې الله په موږ خپل فضل و کرم الله زموږ ایمان نصیب کړي الله د ایمان غوندې لوی نعمت ته راکړی دی خدای د دې نعمت د زوال نه مو ساتي الله د دې نعمت د زوال نه مو ساتي الله د دې نعمت د زوال نه مو ساتي الله د ایمان موږ سره قبر ته آخرت ته د رسول الله مبارک د حوض کوثر غاړې ته ورسولی کې یا الله زموږ د ایمان مضبوط کې خدایا د کچه ایمان نه مو ساتي الله د نیک اعمالو توفیق راکړي د ذکر او اذکار توفیق راکړي الله زموږ د ایمان زموږ د اعمالو زموږ د اخلاقو زموږ د وجودونو بچو مال د هر څه حفاظت نصیب کړي